اودس وچوم فردین دورندیش ته خواست کو چې راسې خپل لرلې سره سره شریک کړي وخت کوتاه د اذانونه هم وسو مړی شک ومې د دورندیش دغه معنا همیش پې اوږدو مزل ورته خپل ورته سره هلته ته بېدبي ډېره ما بېدبي ډېره پورې لا مه کوي ما ځان خوښوئ ما خوښوئ دا دورندیش دی زه نه پوهېږم زړه مې له ویرې ډک دی مبارکي در کوم خو په ځان نه پوهېږم زړه مې له ویرې ډک دی مبارکي در کوم خو په ځان نه پوهېږم مشاعره د خوشحالي خو موږ کوټلې راځو قلم په وینو سر په تیږو شنه خروپلې راځو مشاعره د خوشحالي خو موږ کوټلې راځو قلم په وینو سر په تیږو شنه خروپلې راځو په خیالمن ټال کې مې خیالمنه زنګوي خیالونه په خیالمن ټال کې مې خیالمنه زنګوي خیالونه په نازک خیال کې مې خیالمنه د نشتر خیالونه لاس پښتانه ته شوروي وای پښتانه خوږوي لاس پښتانه ته شوروي وای پښتانه خوږوي دشمن تر لاس راولي مور پښتانه بوروي دې کوم اگر خار شي دا سیمې سر چکر کوي ناپوهه خلک راپوهېدلی نه سي که هر تحقیق کم ورته و بېهوشه خلک پر هوش راتللی نه سي ناشناخته سړي رالو بېلمه غوایه بوتې ناشناخته سړي رالو بېلمه غوایه بوتې بې سره سړي رالو وایي پر کومه خوا یې بوتې ناتا راګرځو تاج و هغو ته ورکوي له کوکمبار چې هغه سر نه لري تاج و هغو ته ورکوي له کوکمبار چې هغه سر نه لري د سر و خلکو توار نه ورکوي ځکه سمندر اوچوي د سر و خلکو توار نه ورکوي ځکه سمندر اوچوي څه ګلدانې او زردانې او خیالدانې به مو ودلې اشنا څه زردانې او ګلدانې او خیالدانې به مو ودلې اشنا که دغه تور خالونه مه وای پر زړګي د لیلا که دغه تور خالونه مه وای پر زړګي د لیلا حالات خو ډېر سره ګډوډ په پوهېدلی نه سو سره ګډوډ په پوهېدلی نه سو که باندې پوه سو بیا یاران په پوه کولی نه سو ثاني مطلب پسې واوره که باندې پوه سو بیا وروستیا ورته ویلی نه سو حالات خو ډېر سره ګډوډ په پوهېدلی نه سو که باندې پوه سو بیا یاران په پوه کولی نه سو که باندې پوه سو بیا وروستیا ورته ویلی نو بیا عمل کولی نه سو دا چې یو دوست کې یو دشمن دغه دا چې یو دوست کې یو دشمن دغه پردي پریبونه د بل په پریب سره جنګېږو دغه احساس کولی نه سو میړه راپورته کي وای تخت د سلیمان در کوم میړه راپورته کي وای تخت د سلیمان در کوم بیا یې په جنګ سره اخته کي موږ په دغه چم هم سنجولی نه سو بیا یې په جنګ سره اخته کي موږ دغه چم هم سنجولی نه سو څلور بیته دا مخصوص د مېلمنو تاخیر ډالې کوم ډېر د بلاغت بیتونه بیا د ډېره معاف 10 کاله کېږي دا ناسوریه له وروسته راوړو 10 کاله کېږي دا ناسوریه له وروسته راوړو نه ناټ څه ککرۍ د وینو بی غر کې بیړۍ جواب ویلی نه سو څه ککرۍ غر کې بیړۍ د وینو بوی جواب ویلی نه سو 10 کاله کېږي دا ناسوریه له وروسته راوړو څه ککرۍ د وینو بوی اوړي بیړۍ جواب ویلی نه سو موږ شاعران یو پښتنو ته سر وقفه ورکوو
موږ شاعران یو ټوله نړۍ موږ شاعران یو پښتنو ته سر وقفه ورکوو موږ شاعران یو ټولو شاعرانو ته تحفه دی ټولو د نړیو شاعرانو ته موږ شاعران یو پښتنو ته سر وقفه ورکوو موږ شاعران یو پښتنو ته سر هبه ورکوو درته زموږ سر چړې ته نیسي اعتماد کولی نسو درته زموږ سر چړې ته نیسي اعتماد کولی نسو دلته دوه مخالف بیتونه راغلي زه به ګونګی که یې منطقم مزل نه لنډوي زه به ګونګی که یې منطقم مزل نه لنډوي او سترګې که رډې کړم که پټې څوک به نه پرېږدي لپه ننې لپه ژلۍ دواړه راوړم پر لاسو یو خواته جنګ بل خواته ژوند دواړه ګالم پر لیمو څه کولی نسو مهرباني لاس دې په ځګ پورې نیولی سمندر به دې وړي لاس دې په ځګ پورې نیولی سمندر به دې وړي دا سمندر دی چې غرغړې کې ډېرې ډبرې به وړي لاس دې په ځګ پورې نیولی سمندر به دې وړي دا سمندر دی چې غرغړې کې ډېرې چونګشې به وړي نه په خپلوي نه په راستي نه په زاري پوهېږي نه په خپلوي نه په راستي نه په زاري پوهېږي دا خو ژوندون دی ډېرې سخترې لري نن خو هوسا په سبا نه یې په ځان نه پوهېږي مخ ته سخترې راځي ډېرې کیپرې لري د قلندر په سمندر کې نن سندرې وهې د قلندر په سمندر کې نن سندرې وهې ګوره فراق به راځي ډېرې بترې لري ګوره بېلتون به راشي ډېرې بترې لري نه مې په جار نه مې په راز نه په ازار پوهېږي د نامردۍ سیلاب یې وړي اوس د غومبرې وهي نه پیغمبر نه قلندر نه ذوالقرنین اسکندر لایق د خپلو درجو ډېرې منترې لري دا چې لایق دی خو دې یې لایق اوبه مه راکوو په زهرو لوی سم دي زهیر سم پروا نه لرم په زهرو لوی سم دي زهیر سم پروا نه لرم زار به یوسې ازار به یوسې نازک بشر به دي بمبري وهي زار به یوسې ازار به یوسې د رنجش خلک پوخ دی نازک بشر به دي بمبري وهي زور وړمه پر بل زور نه کومه زه در اندېښمه زور وړمه پر بل زور نه کومه که مې زور وکړو په رښتیا به مې سندرې وهي څلور بیته راغلو مېلمنو ته تحفه دی راځه میدان ته راسه د ایمان شروع ستاسو ته تحفه دی مخصوص کړو د مېلمنو ته راځه میدان ته راسه د ایمان شروعونه راوړه ویران ته د ارمان او د درمان شروعونه راوړه خور کم کتاب وکم خطاب قوم پښتون سی غرقاب غفران ته د سبحان د روح پښیمان پوښونه راوړه ستې د بلاغت لپاره پیښوم درد پښتو دوک د لمبو پروت مې د سر پر مغزو افغان ته ګل ریحان ګل ودان ګل زعفران شعرونه راوړه دا څلور بیته تحفه دي تاسو درد پښتو دوک د لمبو پروت مې د سر پر مغزو افغان ته ګل ریحان ګل ودان ګل زعفران شعرونه راوړه توجه مو غواړم یو بیت د کائناتو ممکناتو دور مکان د امکان
د کائناتو ممکناتو دور مکان د امکان د کائناتو ممکناتو دور مکان د امکان مکان د لامکان ته د امکان شعرونه راوړه راځه میدان ته راسه د ایمان شعرونه راوړه ویران ته د ارمان او د درمان شعرونه راوړه مننه مهرباني والسلام ډېره ډېره مننه دراندیش صاحب ډېره مننه دراندیش صاحب فهیم صاحب د مصور یو بیت وایي د اطلق مطلق غزلې کې ویلې د اطلق مطلق غزلې کې ویلې دراندیش به لیونی وي موږ به نه یو